बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन्ही लेक्चर के भाई इंशाल्लाह मुंगा थायराइड ग्लैंड बारे की खबर को थायराइड ग्लैंड मुंगा अवल लोकेशन गुरु से दी लोकेशन पे कम ज़िये है दस मुसा मरे दा पदी मरे की चिकन दस इसकारी दी मुंगा थायराइड ग्लैंड हो थायराइड ग्लैंड दारे लगे दस मुसा पे तोर सुर कदर से माकम से जोड़ कर ले दस मुसा ट्री क्या दा हवाना लई पदी हवाना लई द पास मुसा रदा लेरिंग्स लग लांदी दी ट्री के बानी मखे तरगे दले सोको थायराइड ग्लैंड د دې تایرايډ ګلینډ تاسو په تصویر کې نه چې د دوه لوبې دي یو سایډ ته دا دی د ټریک یو سایډ ته بل د بل سایډ ته دوه لوبې دي او په مری کې مخې ته سایډ ته ټریک ته مخې ته پروت دی د دې موږ د ویټ مبارک خبره کو کته دا راوخلې وې تلې دا به تقریبا په اډلټ کې د دې وزن 25 ګرام دی 25 ګرام 25 د دې شیپ زموږ سره بټرفلای په شان دی بټرفلای تاروزه کې د دې دراوه د لوب خبره مې تاسو ته کړو یو لوب دا دی دا یو لوب دی بل لوب دی بل ساټیج دی په دې باندې خامونګه د تایرايډ ګلینډ سټرکچر تقریبا وایو چې په دې کې دوه لوب دي یو سایډ ته دی د ټریک نه او بل ټریک نه بل سایډ ته دی ټیک اوس به د دې مونږه د هارمون خبره کوو چې لکه د تایرايډ ګلینډ نو دا به هارمون جوړیږي نه ځکه چې د انډوکراین ګلینډ او انډوکراین ګلینډ کې چې دنه څه جوړیږي هغه ته موږ هارمون وایو او د چې کوم هارمون جوړي هغه هارمون به چا ورکړي به ډایرکټ بلډ ورکړي خصوصي دا خبره یاد ساتي چې دا تایرايډ ګلینډ د خپل مرزي نه دی لکه د خپل مرزي باندې چې د څوک جوړي دا کوم هارمون جوړي ګور دي کې درې هارمون جوړي ورسته وایو خدای یاد ساتي چې د کوم هارمون جوړي دا جوړي د پیچیوټ ګلینډ نه وایي پیچیوټ ګلینډ په پیچیوټ ګلینډ کې د موږ سره کې څوک جوړي هغه د ټي اس ایچ هارمون د ټي اس ایچ هارمون ماته د دې په اړه کې په تیر لیکچر کې ټول هارمون په اړه کې خبره کړل ټي اس ایچ هارمون په کوم ځای کې جوړیږي په پیچیوټ ګلینډ کې او دا ټي اس ایچ راځي او په دې تایرايډ ګلینډ باندې بیا چې دې کې څه جوړي هغه موږ سوال تایروکسین نو دا تایروکسین د دې پیچیوټ ګلینډ کې ټي اس ایچ جوړیږي نو درې د وجې نه بیا په تایرايډ ګلینډ کې تایروکسین جوړیږي اوس دا خبره یاد ساتئ چې پیچیوټ ګلینډ دا کوم ټي اس ایچ جوړي دا په خپل مرزي نه جوړي په دې پسې بیا شاته زموږ سره دی هایپوتیلمس ماته سره هایپوتیلمس واره خبره کړل هایپوتیلمس په دې جسم کې دا بلډ دی نو په دې بلډ کې وته د سشي د کمی زیاتی پته ولګي دا چاته د هایپوتیلمس ته چې هایپوتیلمس ته پته ولګي نو دا خبره ډیټیکټ شي په وینه کې د سشي کمی دی یا زیاتې دی اني کیمیکل ریاکشن نه دی نو چې دته پته شي شي کمی دی کلیر سبتاسو نه میټابولیزم کمی دی میټابولیزم نه کیږي نو دا خبره د ډیټیکټ کړه نو دلته کې د هایپوتیلمس نه دا به خپل ځان دلته کې وس یو بل هارمون جوړ خارجي اواز هم زده टी आर एच थायराइड रिलीजिंग हार्मोन ब्लड थे ब्लड की मेटाबॉलिज्म कमी है थोड़ा बहुत खुराक माराक सही नहीं की द खबर मालूम अच्छा हाइपोथैलेमस मालूम पड़ा हाइपोथैलेमस बहुत पिट्यूटरी ग्लैंड था रिंग कई जॉब होता कई होती है टेलीफोन मोबाइल वगैरह निश्ते संग रिंग में पता लगे संग बदे खबर आगे सा यो हार्मोन जोड़ी टी आर एच दा थायराइड रिलीजिंग हार्मोन राग चलते पिट्यूटरी ग्लैंड थे सलाम हो चिदल तरह दत्त उचियारत टी एस एच जोड़गा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जोड़गा नदी टी एस एच तो वजनवा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन तो वजनवा पति थायराइड ग्लैंड की कम हार्मोन दिया हुआ जोड़ी मतलब थायरॉक्सिन में जोड़ सी क्लियर द कसी मैकेनिज्म दे बदी तरह जोड़ी थायराइड द पिट्यूटरी ग्लैंड पार्टनर के दे और पिट्यूटरी ग्लैंड दूसरा हाइपोथैलेमस पार्टनर के दे क्लियर दे च जवाब की न हार्मोन पर मदद से बेके टी आर एच और बे पिट्यूटरी ग्लैंड थायराइड ग्लैंड ته جواب کوي نو د टी एस एच په مدد سره دلته چې टी एस एच راغی نو په थायराइड کې په چې کوم هورمون دا چار هورمون تین هورمون دي دا به جوړیږي او بلډ ته راوځي په بلډ کې د سشي کمی وغیرہ هغه بیا کې خدا خو موږ د थायराइड ग्लैंड هغه میکانیزم جوړي خپل کار څنګه کې اوس د موږ زیاده درې هورمون جوړي یو د کالسیټونین یو د टी 3 او بل د टी 4 टी 3 ایبریویشن سره ټرای آیودوتایرونین او टी 4 टेट्रा आयोडोथायरोनिन ویل کېږي خو دا موږ نه لیکو بلکې टी 4 ته موږ ډایرکټ تایروکسین لیکو ښه جناب اوس موږ د دې टी 3 ته ولې دا टी 3 وایو دا टी 3 یا ټرای آیودوتایرونین چې کوم هورمون دی کې د آیوډین نه مطلب آیوډین نو په دې टी 3 کې زموږ سره د آیوډین 3 اټمز چا د آیوډین نو ځکه موږ دې ته टी 3 وایو او د سیدا ټیټرا آیودوتایرونین چې کوم دی یا تایروکسین نو په دې کې د آیوډین 4 اټم
نو ځکه ورته موږ T3 یا T4 وایو. د T3 او د T4 مسله ختم. اوس پکې دا یوه خبره یاد ساتئ چې کومه د تایراکسین نه د T4 دا زموږ سره سي انیکټیو فارم کې انیکټیو دا داسې صحیح کار نشي کولی. کلیر. نو چې T4 راووته نو T4 بیا ځي په بلډ کې به چېرته یو رنګه تیوزګي تبدیل د بسه کار کوي که نه. کلیر. نو چې هلته کې دا T4 راغی T4 نو دا T4 به هلته کنورټ شي T3 ته. T3 نو بیا T3 داسې هارمون دی ټرای آیوډوتایرونین چې دا بیا په خوله کې مطلب صحیح کار کولی شي. کلیر. په خوله کې چې کوم میټابالیزم د سکار وغیرہ هغه بیا T3 کار دی. ها د T3 او د T4 خبره خو مونږ ختمه کړه. اوس پکې دا کلسیټونین څه کار دی؟ د کلسیټونین هارمون دا کار دی لکه سپوز دا زموږ سره بلډ دی او په دې بلډ کې زموږ سره کیلشیم د نارمل نه ډېر زیات دی. کیلشیم مطلب یو سړی فایش او د وغیره ډېر زیات څکي د هغه په جسم کې ډېر زیات کیلشیم نو دا زیاتې کیلشیم به دې وروړی هډوکي ته چېرته لکه دا زموږ سره فرض کړه هډوکی دی دا زیاتې کیلشیم به دې بونز ته اړوي. بعد دا زموږ سره کلسیټونین کار دی. د دې کلسیټونین دا کار دی چې دا د بلډ نه به دا کیلشیم را په مخه کړي او هډوکي ته بیا راوړي. خو دا یاد ساتئ چې ګورې بیا که فرض که په بلډ کې زموږ سره د کیلشیم کمی راغی نو کله چې د هډوکي نه واپس دا کیلشیم بلډ ته راځي دا به د کلسیټونین کار نه وي. دا بل هارمون دی هغه به کې خیر بیا سټډي کوم. ښه جناب دا خو زموږ سره د دې د تایرايډ گلینډ چې کوم درې هارمون جوړېږي کلسیټونین خبرې مو کړه چې د بلډ نه به دا کیلشیم اړي هډوکي ته هډوکي به بیا مضبوطي. بیا د T3 او د T4 هارمون موږ خبرو چې دا ولې T3 او T4 دی دغه د آیوډین اټمونو د وجه نه. نو په دې T3 کې زموږ سره 3 اټمونه یا په دې T4 کې زموږ سره 4 اټمونه د آیوډین. نو د دې خبرې مطلب څه شو د آیوډین چې موږ بار بار استعمالوو مطلب دا دی چې موږ به آیوډین خورو نو که موږ آیوډین خوړ نو زموږ بیا تایراکسین یا دا کوم د هارمون چې دی د T3 T4 دا به جوړېږي او که فرض کړه موږ آیوډین نه خوړه نو زموږ بیا دا هارمون T3 او T4 نه جوړېږي. د هغې وجه دا ده چې دا ټرای آیوډوتایرونین یا تایراکسین چې کوم هارمون دی دې کې استعمالیږي آیوډین. نو چې آیوډین ستا په جسم کې نه نو بیا به دغه هارمون نه جوړېږي. کلیر. نو د آیوډین استعمال ډېر زیات لازمي دی. نو اوس دا خبره د یو علم دپاره واورئ لکه دا میداني علاقه ده او دا برسې دا غریزې علاقې دي. کلیر. نو دا راته وایم چې په دې میداني علاقو کې زموږ سره آیوډین زیات دی په دې ځمکه کې آیوډین. کلیر. او په دې بر علاقو کې زموږ سره د آیوډین لکه زموږ بر غریزې علاقې چې کومې دي غرونو خواوشا علاقې نو هلته د آیوډین کمې وي. نو چې هلته آیوډین کمې وي دلته چې بیا په دوی کې آیوډین پوره دی په ځمکه کې نه دوی چې کومه د دې ځمکې نه اوبه حاصلوي نو هغوی ته پوره آیوډین میلاویږي مطلب د هغوی پوره تایراکسین جوړېږي څه مسله نه وي. خو دلته چې د غریزو علاقو خبرو وکړو هلته آیوډین کمې په دې غرونو علاقو کې نو دلته کې اوس مسله ده دلته بیا دې خلکو ته ډېره غټه بیماري لګي هغه ته موږ ګایټر څه ته وایي دا تایرايډ گلینډز ته غټ شي غټ داسې وپړسېږي نو دغې ته موږ دا ګایټر وایو. ګایټر ولې غټ شو ځکه چې دلته کې خو ټیسټ را روان دی تایرايډ ته وایي چې ته تایراکسین جوړ کړه نو غریب په ژړا ژاړي چې یاره ما آیوډین نشته زه څه نه تایراکسین جوړ کړم نو بس دا دغسې کباړه غوندې کې زورونه مورونه کوي نو د دغې د وجې نه په دې کې داسې اوبه وومبه وشي دغه غټ شي څوک دا تایرايډ گلینډ غټ شي نو دغې حالت ته موږ ګایټر ډیزیز وایو او غور چې ورته په پښتو کې وایو. نو بهرحال آیوډین استعمال ډېر زیات لازمي دی. خو موږ د دې غریزې علاقو خبره کوله چې دلته په خاوره کې یا دې علاقه کې آیوډین کم دی نو دا به بیا څه کوي نو اوس دلته چې کومه مالګه د دې بکټریا نه راځي هغه بکټریانو کې بس اکثر بلکې په ټولو کومه فیک مالګې چې په هغه مالګې آیوډین ملاو شوی نو آیوډین میلانیمک ایوډایس سالټ به لیکلی هغه مالګې استعمالول پکار دي. اوس په دې موږ وایو فنکشن د تایرايډ گلینډ کې چې کوم هارمون جوړېږي د هغې فنکشن د هغې د کلسیټونین کار هم موږ ووایو چې کلسیټونین کار دا دی چې په بلډ کې زموږ سره کیلشیم دی هغه کیلشیم د نارمل زیات دی نو چې نارمل زیات دی هغه به ایسته بون ته وروړي او بون کې به ډیپازټ کېږي د هغې د وجې نه بیا هډوکي کلکي. اوس موږ د دې تایراکسین د دې T3 T4 دې کارونه د دې تایراکسین څه کار دی نو دې اورنۍ کار دی بیسل میټابولیزم. بیسل میټابولیزم څه ته وایي میټابولیزم موږ وایو چې مطلب یې د شي جوړېده یا ماتېده مختلف کیمیکل ریاکشن نو دلته کې بیسل میټابولیزم موږ اصل کې بیسک میټابولیزم ویلی شو بیسک میټابولیزم ریټ. ګوره زموږ په دې جسم کې دنده داسې آرګن چې هغه آرګن د 24 غنټې هر سیکنډ مطلب د انرژي او د یو شي د بل شي ضرورت دی نو هغه کارونو او دغه انرژي رول لپاره مطلب میټابولیزم به کېږي نه
هغه میټابولیزم به څوک کنټرولوي؟ هغه زموږ تایروکسین کلیر دا تایروکسین به راځي او دغه میټابولیزم به کنټرولوي. بیا په پښتو کې اورئ زموږ جسم دی، زموږ په جسم کې د زړه دی، پپړې دي، ګردې دي، لیور دی، دیو کوي 24 غنټې کار، دیو درېږي نه، دماغ دی. نو د دیو د کارونو لپاره د انرژي ضرورت دی او انرژي نه علاوه نور څه شیونو توړ پوړ پکاري. هغه توړ پوړ او هغه انرژي به څوک جوړوي؟ مطلب هغه میټابولیزم به څوک تیزوي؟ هغه به د تایروکسین ګوره یا ساتي، دا توړ پوړ نه کوي بلکې کوم توړ پوړ چې کېږي هغه د مینټین ساتي، هغه برقرار ساتي. ځکه موږ د هارمون ډیفینیشن دا کړی چې هارمون به نوی ریاکشن کوي، سناخلي لکه دی به نوی ریاکشن نه کوي بلکې چې کوم روان دي هغه ریاکشن به دی مینټین ساتي، ریګولیټ کوي چې نه دی کم شي نه دی زیات شي. خو نو دغه بیس میټابولیزم کنټرولوي. بل پروموټ ډیولپمنٹ اف نروس سیستم اینڈ پیټس اینڈ انفنٹ. ګوره چې کله ماشوم په خېټه کې جوړیږي، ماشوم چې کله په خېټه کې جوړیږي په هغه کې نروس سیستم جوړیږي. نو دغه نروس سیستم د ډیولپمنٹ څوک کوي؟ دا اصل کې دا تایروکسین کوي. او بل انفنټ چې کله ماشوم پیدا شو، ماشوم په دنیا ته راغلی یا ماشومي، دغه نروس سیستم کې ډیولپمنٹ کیږي کنه، خپل دماغ نروس سیستم کې سپاینل کارډ او نرز وغیرہ د خپل جوړیږي. نو دغه په ډیولپمنٹ کې د چا کردار دی؟ پروموټ ډیولپمنٹ اف نروس سیستم ان فیټس اینڈ انفنٹ. په خېټه کې دنده ماشوم یا پیدا شو ماشوم، هغه چې کوم نروس سیستم کې ډیولپمنٹ راځي هغه هم دس از بیکاز اف دس تایروکسین، د دې د وجې نه کېږي. بل اکټ آن مسلز، دا په دې مسلز کې مختلف کارونه کوي. ټیک دی، کار کول لپاره پروموټ ګروث، د دې د وجې نه سړی غټېدی هم شي ماشوم، تایروکسین د چا صحیح نه جوړي نو به نه غټېږي، مطلب ګروث کې. او بل موټیلیټي اف جی آی ټي، ګیسټرو انټسټاینل ټریک. ګیسټرو انټسټاینل ټریک چې کوم حرکت د خوراک د نلۍ د معده د کولمې دا چې کوم حرکت کې مومنټ کوي، دا مومنټ هم زموږ سره د تایروکسین د په دې کې کردار دی چې د کې مومنټ کېږي، د کولمې او د معده دا حرکت کوي که نه، دا کنټرولېږي زموږ سره د تایروکسین د وجې نه. دا زموږ سره د تایرویډ ګلینډ په باره کې خبرې شوې. تایرویډ ګلینډ زموږ یو انډوکراین ګلینډ دی، دا زموږ سره په دې مرۍ کې دی، دا په دې ټري کې باندې د پاسه د مخې طرف نه پروت دی، د دې دوه لوبه دي، یو سایډ ته بل سایډ ته کلیر. په دې کې 3 هارمون جوړیږي، کلسیټونین، T3 او T4. کلسیټونین کار دا دی چې هغه به زموږ سره د بلډ نه زیاتي کیلشیم واړي هډوکي ته. د T3 او د T4 خبره، T3 ولې T3 دی؟ په دې کې زموږ سره 3 اټمونه د آیوډین دي، او T4 ولې T4 دی؟ په دې کې زموږ سره 4 اټمونه د آیوډین دي. نو د دې تایروکسین دا چې کوم دی تایروکسین د دې جوړولو لپاره موږ له آیوډین انتهایی لازمي دی. که موږ آیوډین نه خوړ، آیوډین زموږ جسم ته نه تلو، نو دې مطلب دی چې تایروکسین به نه جوړېږي. TSH په هلته کې ور ډزوي، بار بار به تنګوي څوک؟ تایرویډ ګلینډ، چې ته تایروکسین جوړ کړه. خو د تایروکسین د جوړولو لپاره چې دلته څه کومه را میټیریل دی آیوډین، نو آیوډین خو نشته، نو دغه آیوډین نشته، د باندې به دا TSH بار بار زور راولي، نو دغه وجې نه تایروکسین نه جوړېږي. نو په دغه شي کې په برنقدي څه FSC او اوبه پکې وشي، د دې وجې نه به د تایرویډ ورو ورو پړسېږي، غټېږي. نو دغه کنډیشن موږ ګایټر وایو، اوور ورته په پښتو کې وایي. کلیر. بیا موږ د دې T3 چې کوم دا T4 چې کوم هارمون دی دا زموږ سره اکټیو ان اکټیو حالات کې مطلب دا صحیح کار نشي کولی. دا T4 چې کله په دې ګلینډ کې تیار شي، دا راشي چې ته بلډ ته بلډ کې یو ارګن ته راشي، نو په هغه ارګن کې دا T4 T3 ته کنورټ شي، او T3 چې بیا کوم کار دی هغه کار کوي. کوم کار کوي؟ دا کارونه کوي، بیسل میټابولیزم کوي. په پیټس او انفنټ کې چې کومه د ماشومانو نروس سیستم دی، په خېټه کې دنده پیټس او بار چې پیدا شو ماشوم انفنټ، د دې چې کوم نروس سیستم کې ډیولپمنٹ کېږي هغه هم د تایروکسین د وجې نه کېږي. دا په مسلز کې هم د دوی کردار دی، په غټېدو کې هم د دوی کردار دی. او د جی آی ټي چې کوم د خولې نه د انس پورې دا کوم څومره ټریک دی، د یو خاص مومنټ کوي، د دې مومنټ کې هم د تایروکسین اهم کردار دی. نو اوس دا خبره یاد ساتئ چې کله زموږ سره دې تایرویډ ګلینډ د تایروکسین کله کم جوړي او یا زیات جوړېږي، د هغې د وجې نه زموږ سره 2 بیماریانې جوړېږي. یو 2 کنډیشنې په جسم، یو ته هایپر تایرویډیزم وایي چې هغه به هارمون زیات په هغه کې جوړېږي، او بل دی هایپوتایرویډیزم چې په هغه کې به هارمون کم جوړېږي. نو په هایپر تایرویډیزم او په هایپوتایرویډیزم کې خیر بل لیکچر ځان کوو. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله ملاقات به بیا کېږي. تھینک یو، الله حافظ.